الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، التوحيد بموزوك أو داقيدي بمسلك زمان دا مبارك درسنو أو بايك من شرح هذا كتاب التوحيد كولا بأخرني درس منغا يوني موزون باب شروع كله باب من تبرك بشجر أو حجر ونحوهما دا باب دي لبار يخود دي چه دي ونينا دا گتينا أو دا دي پشان نور دا دينا بركتا غستة سنگ دي دي مسالي تفصيل ما بيان كلو باقي بان دي مثالونا دا غي اقسام بركت ستوي او برکت ورکون کې څوک دی او بیا برکت په پیغمبرانو کې الله څنګه چولې دی نیکانو خلکو کې په زینو کې په ویناګانو کې په خوراک کې دا مسلې تفصیل خبره شیو دی کې صرف یو حدیث پاتې شیو اول په مؤلف رحم الله یو آیت راوړی فرأیتم اللات والعزى د مشرکانو چې کوم درې بوتانو دا غي تذکره دا غی تفصیل من کړو چې دی بوتانو دا نمونه دا د سدله سدو دا نمونه دی سی خو دی شوی دی او بل دا بوتان به کم زکی او سنگ ختم شیو دا غی تفصیل بحمد الله په تیر شوی درس کې شیو یو حدیث په دی باب کې پاتې دی او بیا مسائل دا ډیر ناشنا روایت دی او ډیر فائدہ من حدیث دی او خو په غور سره واوري په دې کې ډیر زیاتې مسلې دي دا حدیث امام ترمذی راوړی دی امام احمد بن حنبل رحمه الله راوړی امام طبرانی امام ابن حبان امام بیهقی او نور علماء راوړی پای کی دری چی عن ابي واقد الليثي رضي الله عنه ابو واقد الليثي دی یو صحابیه چې خپل نوم د دی حارث بن عوف حارث بن عوف وی ابو واقد رضي الله عنه ويجي خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى حنين من الرسول صلى الله عليه وسلم سرؤوته دو حنين غزا دا بارا دو حنين دا غزا دا فتح مكين بعد واقع شيوة يا ربي خشيوة أتم كال دا هجري كالتي مكة فتح كريش ودا غينا بعد بيدا غزا را غلي او وجه دا غی تفصیل خوی نیشو بینو لخو وجه چی غٹ غٹ دو غٹ قومون ثقیف و حوازین دوی را جمشیو لیسلام پا خلاف رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارادو کرا چی دوی پسی دوی اغزینو تا ورش دا تائف طرف تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو دا غسر دول الزر ملگری او دا دین مخ کی چرتا دمر ملگری پا یو زینو ہو تی زکی چی مکہ فتح شو نو بے مسلمانان ام دیر شی نو دول الزر مجاہدین دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر او پا غی کی دو زر مکی والو او لزر چی دے مدینی والو نو کل چی دوی روان شو دا خپل عددی ولی دو نو بازو بکی دا خبرو کرد چی نن ورز منگ لسوک شکس نیشی را کوره وجده چی منگ دیریو دا خبرو کرد دا خپل دیروالی چی ولی دی پا تعجب کیوا چوار بیا پا دوی بانی سخت حالات را غیریو زکر چی دغم مشرکین چی کمو ثقیف او حوازین والا دا دی تکڑ خلکو خصوصا پا غش و وشتو کی دیر زیاد تکڑو نو دوی دیر خطرناک عملو کرد پا مسلمانانو بندی و دویو تا پتشی و زی پزی او دا دوم را جنگ ببر خلکو چی دوی دیر زن سر خپل خزی بچی ساروی ار سر ویستیو او دا غی وجه دادا دا پخواب دیسی طریقه چی کل با دیر سخ جنگ کولو تا ارادو نو بیا بی دیر زن سر بچی خزا او ساروی زناور چی کور که کمو آبه مرویستو
نو دی با جذبه که و بیا با جنگ که زکر که دو بیلیل ده هر ستیزی که وی بیلیل نو ده خزی تیم لاری بچیم لارو مالو ملار زکر مال غنیمت چی پا سمر غزاگانو که ملاو شوی ده مسلمانانو تا دومر زیت نده ملاو شوی سمر چی ده حنین بده غزا که ملاو شوی نو وجه ده غیده ده چه وی مالو نخپل طول راویستیو او خب دا پوخ جنگ پا اراده باندیو نو مسلمانان پا ایک گرور شیو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دا غصر تقریباً سا دا پاس سل کسان دا پا غزی کی پاتیش نورا خوا دے خواشو بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تا آوازو کو روا پشو ملگری طول او اللہ سبحانه وتعالی فتح مسلمانانو لور کر خو اللہ ایتون نازل کری دیو بارکی بسورت توبہ کی لقد نصرکم اللہ فی مواطن کثیرا اللہوی تفسر مرست کری دا پا دیرو زہینو کی ویوم حنین و دا حنین پا ورز اذ اعجبتکم کثرتکم کلی جتاسو پا تعجب کی واچھو لی دیروالی استاسو فلم تغنی عنکم شیئا دیروالی اس فائدہ در نکڑا و ضاقت علیکم الارض بما رحبت او دا پرا خزمک پا تاسو من دیرا تنگشو نو اللہ سعان تعالی مؤمنالو دا تربیت ورکو چی پا دیروالی با دوکا کی گئی نا و دیروالی با ندوک کیے گئے حدیث کی در عزیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام تو جی پا آخری وقت کی با مسلمانان خدیری خواہو با دیسی غثاء کا غثاء السیل مثال با دیسی لکا پا عبول پاس چرا زک دی دیر بای خودی دیرو بس فائدہ آغا با نی زکی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابی ماریانی ذکر کری دعا چی دا آخری وقت مسلمانانو که با دو بیماریانی یو دا مرگ نیری دا او دویم دا دنیا سر محبت نو کم سڑی چی دا مرگ نیری گی او دویم چی دا دنیا سر محبت کئی نو دا دن مهیری گا چی با دنیا مهینی او دا مرگ نیری گی نو دا دن مهیری گا زکر چی دا قربانی ورکولو دا تیار نده دا دا مخی تیوسو خبری دا غی مجبور کرده دا دینداری دا تیار نده زکی چی دا سوچ دا بچو سر دنیا سر دینے که دے چرت قربانی ورکی نو مخی تو دا خبر رہی چی بچی بسکی خزا بسکی دنیا بسکی او دا مرگ ندے پا دینے ہی ری یو خود دا مرگ ندین دار خلق ہی ری چی اللہ برا سر حساب کتاب کی سچ جواب بورکو دا دوی یر دا مرگ ندی سی چی لکہ زب مرش منو دا دنیا برا نا پاتیش دا مال بسکی جیداد بسکی دا بچو بسکی دا یر ری اللہ مسلمانوں تو تربیت ورکو چی با دیروالی با ندوکہ کیا گئی چی منگ دیرو بدر کے مسلمانان لگو سر پاس دریس و خوال اللہ والا فتح ورکڑا پاگ دیرو کافرانو باندی اصل مسئلہ چی داغا دا اللہ مرست دا چی اللہ دا لگو سر مرست دو کی زور ورکی گی اور اللہ دا دیرو سر مرست نکی نو آغا دیر چی داغا مغلوبش کل چی طالوت روان شوزان سر لخکر روان کرد نجالوت مقابلی له و سور بقره که اللہ دا واقع بیان کرد نو اللہ پا غوی بنیو امتحان را وست دا اللہ ناشنا طریقه دا پوگی گی دی انسانان و بلی زلو بند حقیقت و تمعلوم دی دا غیر پار یو طریقه جوڑ که چه حقیقت رخ کارش امتحان اللہ دا را وست جی بلا رکی یو نهر را غی یو ولر آلا کچا دا دین او باوس که اغب نزی او کچاتی اوبوونس کی اغب اغب زی اللہو دیرو تی اوبوونس کی او پاتی شو او کلچی روان شو دغا مؤمنان یو سو دا طالوت سر نو دیو تا دشان آوازونو کرو ویگور تاسو لیونی دا جالوت پیشان زورور انسان او دو مغرد لخکر سر تاسو مقابلی لروانی قال الذین یظنون انہم ملاقو ربهم اوی آغا کسانو چی لاغو یقینو چی منگو رچا سر ملاویو دا اللہ سر کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بإذن اللہ وی سمرا پیری دیسم شوی دی چی لگا ڈالا ضرور شوی دا پا دیرا و پا لویا ڈالا باندی بإذن اللہ دا اللہ پا مرستی دا اللہ پا اجازت سر واللہ مع الصابرین واللہ ملگر دا صابرانو دی ومقا شانو شو اللہوی کلی چی مخامخ شو جالوتا و دا غلق کروتا
نو جالوت پکې مو وجلی شو، د هغه لښکرم ټولې وتښتېدې تس نه شو، هغه لږو خلکو په لاس باندې، هغه بوزدله چې کوم په دنیا مینو هغه شاته هغه پاتې شو. اصل خبره هغه د الله سبحانه وتعالی مرسته ده. وی منګه د حنین طرف ته روان و، ابو واقد وی و نحن حدثاء عهد بكفر، او منګه د کفر د زمانې ته نږدې و، یعنی منګه نوی نوی مسلمانان شیو، او دا د خیارتوب دی د ابو واقد رضی الله عنه چې د واقعې نه مخکې دا خبره بیان کړه. تا ته وی وی دي سنه چې په موږ باندې څه فتوا ولګېد، دا خبره واوره چې منګه کفر ته څه نږدې و، یعنی اسلام هم نوی نوی قبول کړی و، ځکه د یو نیم سړی خدای چې خبره پوره نه اوري کنه، که لږه خبره واوري نو سټاپه دل بیا راچې. نو ده هوښیارتوب دی چې کله یو خپله خبره بیانې او یو کار دنه غلط هم شوی نو مخکې د مخکې عذر بیان که، بیا هغه کار بیان که. وللمشرکین سدره یعکفون عندها وینوطون بها اسلحتهم، په لاره باندې د مشرکانو یوه ونه راله د بیرې ونه وه، هغې کې به څه کېدو؟ یعکفون عندها، مشرکانو به یو کار دا کوو چې د دې په خوا کې به پراته وو، سحر ماښام به په دغه ځي کې وو، لکه اعتکاف چې موږ وایو کنه. اعتکاف څه مطلب دی؟ یعنی جومات کې دیره کېدل، اوسېدل د څه وخته پاره. نو دوی اعتکاف کړو د دې ونې په خوا کې به ناست وو، بس د دغې مینځه ورانو. وینوطون بها اسلحتهم، دویم کار یې دا کوو چې دې ونې ته به یې خپله اسلحه ځوړندوله، د څه دپاره؟ د برکت اغستو دپاره. دا باب دلته د برکت راوړی دی، نو د حدیث به کېم راوړو. دې مشرکانو به چې کله جنګ له تلو مشرکان، نو اسلحه به یې راوړه، ونې ته به یې واچول چې دا څه شي؟ برکتي شي. یقال لها ذات انواط، دغې ونې ته به ویل کېدو ذات انواط، او انواطو ته به دې وي ځکه چې هلته وي ینوطون بها اسلحتهم، د اسلحه به پورې ځوړندوله، نو د هغه ځوړندولو د لاسه دا نوم کېښودی شو ذات انواط. فمررنا بسدره، موږ هم په یو ونه باندې تیر شو چې هغه د بیرې ونه وه. فقلنا یا رسول الله، نو موږ هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل اجعل لنا ذات انواط کما لهم ذات انواط. یا رسول الله، زموږ دپاره هم داسې یو ونه مقرر کړه لکه څنګه چې د مشرکانو دپاره ده، نو موږ به ورته هم د خپلې اسلحې د برکت دپاره اچوو. اگر تا مخ کی عذر بیان کرده ده، عذر سده چه منگ نیوی مسلمانان شیو، دا چه اس آغا کورنی مفتیانی که نا آغا بیادی رزر فتوارا چه خبر تا سو چوب نگو دا کافر بچی، دا خبر خو کفر ده، نا آغا تا مخ کی ہوئی چه منگا نیوی مسلمان شیو، دویلا پا دی خبر نو رسیده دی. فقال النبي صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أكبر، تعجب دلاسي الله أكبر وي چه كلته وكار ويني واجبه دماني ولي جنو فاقتم كسوي البكاري الله أكبر يا سبحان الله، او باز زينو كي الله أكبر لخوشالي بموقم ثابت، انسان خوشالي شنو سوي الله أكبر. دي ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر إنها السنن، ده هو يقلاري دي، ده أغلاري دي، أغلاري دي مثلا أغدا بخانو أغلاري أو بخانو أخبري دي كم جتا سوكري. قلتم والذي نفسي بيده، أغلامي دي قسمي دي چاپ لاسكي زمان سادة تاسو ديس خبرو كلا، كما قالت بنو إسرائيل لموسى، لکه څنګه چې بني اسرائیل موسى علیه السلام ته کړې وه اجعل لنا الها کما لهم آلهة، زموږ د پاره هم داسې یو معبود جوړ کړه لکه څنګه چې د دوی دی. دا په وخت کې خبره کړې وه، کله چې موسى علیه السلام د ځان سره بني اسرائیل روان کړو او په لاره کې یو قوم راغی، د هغوی سره څه وو؟ د هغوی سره بوتو، د هغې بندګي به یې کوله. نو دی بني اسرائیل موسى علیه السلام ته وګورو، دوی سره بوت هغې ته پراته دي، خپل حاجتونه ورته وایي، نو تم زمانگ دا پارا دیس یو محبود جوڑ کا. قال انکم قوم تجهلون، موسیٰ علیہ السلام تیتا سخو جاہل قومی، آغا اللہ چی رازا دکڑی دا فرعون دا
دغه سختو دغه مصیبتونو نه راویستئ نن تاسو له هغه سره بل معبود جوړوئ؟ بیا رسول صلی الله علیه وسلم وویل لتركبن سنن من كان قبلكم، تاسو به یقینا د دغه پخوانو خلکو په لار باندې ځئ. رواه الترمذی، د حدیث امام ترمذی راوړی او نور هم راوړی چې هغه ما د حدیث په اوله کې ذکر کړو. په دې حدیث کې ډېر زیات فواید دي. یوه فایده په دې کې دا شوه چې کلم څه خبره بیانې یو غلطي ته نه شوي، نو د هغې نه مخکې څه بیان کړه؟ عذر بیان کړه. لکه څنګه چې ابو واقد رضی الله عنه بیان کړو. دویمه خبره، پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته دا ونه ویي چې تاسو کافران شوي، ویو ته نه، هر کفر کوونکی کافر نه وي او هر کفر ویونکی کافر نه وي. قانون یاد ساتئ. بس زمونږ په دې لږ نه یم، اکثر علما او عوام خو پرېږده، عوام خو بیا عوام دي، په خوله باندې دغه ټکی کافر او مرتد او کافر او مرتد او تکفیر د مسلې نه سره خبر نه وي. تکفیر ویسه ته د تکفیر دپاره خپل شروط دي او موانع دي. یعنی شروط مطلب لازم به په دې کس کې دا مسلې موانع بس دیوالونه دي دی، د کفر په منځ کې او د ده په منځ کې، چې دغه دیوالونه که دا موانع پکې و، دا دیوالونه، نو بیا به په ده باندې تکفیر او د کفر فتوا نه لګي. او دیز کې دا جاهلان دي، په دې مسله نه دي پوه. نو رسول صلی الله علیه وسلم ته کافر ونه وي. اوس یو سړی ته د قبر په خوا کې ولیدو او د قبر خوا کې ناست دی، لاسونه اوچت کړي، څه غواړي؟ نو عام خو زمونږ د دې خلکو خصوصا د پښتنو بیا دا طریقه ده چې که دا مسله یې زده کړي یاله چې غیر الله ته چیغې وهل کفر دی، نو په ده باندې یو فتوا ده څه لګوي؟ د کفر. صبر به پکې وکړي، صبر پکې سه، دا څوک چې صبر کوي په هغه دلم د کفر فتوا لګوي. بعض داسې قانون بیان کړي د تکفیریان، وایي دا پلانې کار کفر دی او پلانې کافر دی، او څوک چې ورته کافر نه وایي نو هغه هم کافر دی، به ټولو ګز راکاږي. موږ کوشش کوو چې د اسلام ته خلک نه نباسو، او د دې تکفیریانو د خوارجو کار دا دی چې که اسلام ته څوک راننوتی دی نو چې هغه تی وباسو او مسلمانان لږ کم کړو. یو سړی تا ولیدو قبر ته ناست لاسونه اوچت کړي، په ده باندې ډایرکت د کفر فتوا نشي لګولی. ته به یو څو کارونه کوې، اولنی کار به دا کوې چې د حال به معلومې، حال به معلومې چې دی ولیدله ځي کې ناست دی. اول خو به دا معلوم کړي ده چې د الله سجد کړي دی، د دعا د الله نه غواړي که د قبر والا نه غواړي؟ هغه نه ځي چې خو د الله نه غواړي، نو بیا خو دی ګناهګار دی. بیا څه دی ګناهګار دی؟ وجه دا چې د قبرونو په خوا کې داسې عبادتونه نه دي پکار. دا مسله موږ سره مخکې تېره شي. خو کافر خو نه دی کنه، مشرک دی نه؟ مشرک هم نه دی. ثابته شو چې ده وایي ما واورېدو چې ده وایي یا فلان مدد، دا خو د غیر الله ته چیغه وهلې. بیا به دې ته پوښتنه کوې چې ته څنګه دا چیغه ووهله؟ چا د باندې زور زبردستي خو نه وه کړې. او داسې هم کېدی شي چا یارولی چې ته به لازم دا کار کوې، که دې ونه کړو موږ دې مړ کوو، او ده مجبورا دا کار وکړو. په زړه کې مؤمن دی، نو دې کافر کېږي نه کافر کېږي؟ ښا کېدی شي له ده سره علم نه دی دې خبرې، لکه څنګه چې دیز کې صحابه کرام وو، دا صحابه کرام دي. خو دغه صحابه کرام کوم چې دا خبر وکړه نیو نیو مسلمانان شي، د دې مسلې نه لا نه و خبر. رسول صلی الله علیه وسلم خو د کافر ونه وي. کېدی شي د عقل کار نه کوي، داسې هم کېدی شي چې عقل کار نه کوي، داسې نورې مسلې دي. دا ټول شروط او موانع به وګورئ، د هغې نه بعد به د تکفیر مسله به راځي. هم د کفر ټاپه په چا باندې راچول، دا د هغه علماو کار دي چې هغه ربانیین دي، قرآن او حدیث باندې پوره پوه دي. د هر عالم او ملا او د مفتي کاروم نه دی. عوام به بالکل په دې مسلو کې ګوتې نه وایي. د عوامو دې سره څه کار دی؟
مسله خطرناکه ده ځکه چې ته یو سړي ته کافر وایي حدیث کې درځي او دی کافر نه وي نو دا خبره په تا باندې راواپس شو حدیث کې دا غټه مسله ثابته شو. یو بل دلته ناشنا فایده هغه ده شرک شرک ته اگر که نوم ولا بدل کړي شرک شرک ته او که نوم ولا بدل کړي هم څه اثر په کې نه کوي. اوس دې کې د ونې له نوم یې ښودی ذات وانوات او دې ته موږ اصلحې اچو ده که دې لته نوم کې دی او که اصلحې وته چې که هر څه کې خو عمل څه دی عمل شرک دی. بیا د هغې نه بعد مؤلف رحمه الله وي فيه مسائل وي په دې باب کې مسائل دي لکه آیت چې راوړو افرأيتم اللات والعزى وبیا دا حدیث نو په دې کې مسائل. اولنۍ مسله وي تفسیر په کې وشو د آیت النجم د سورة النجم د آیتونو تیر شوي درس کې ما کړو. الثانية معرفة صورة الأمر الذي طلبوه فدي خبر بند ويتبو شو جي صحابة كرام سو مطالبة كريوا كور صحابة كرام دا ندي ويلي جزمون دا پارا وانا جوڑا كمانگا بندگي كو دي سي ويلي دا بندگي تاكي ويلي دا سجدي ويلي دا ركوي ويلي تواف ويلي نا ويمونگو تسا چو اسلحي اچو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دي بند غصة شو نو دا خلق و برای که دی سخیل چاگه قبرونو تاو بوتانو تاو گٹو گونو تا پراتی دی سجده لگی. الثالثا و ادریم خبر داده ادریم مسئله کونو ام لم یفعلو اغوی دا کار نده کرده دا کار اغوی نده کرده زکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منکو. سلورو مسئله داده کونو هم قصد التقرب الاللہ بذالک لظنهم انهو یحبو و اداوون چیم دویو غوخته دایم دیده پارا غوخته چی منک پی اللہ تا نجدیشو وی اغوی کسو دا کار بدا اللہ خوخی پا دی بندیم اغوی اللہ تا نجدی کی دخو چی کار ناروا دے بیا ناروا دے بینزو مسئلہ دا شوا انہم اذا جہلو هذا فغیرهم اولا بالجہل چی دا صحابہ کرام پا دور کی دیسے کسانشتی چا اغوی تا دا مسئلہ نو معلوما نو پا دی زمان پا دی زمانے کی بنہی چا اغوی تا بدا مسئلہ نہیں معلومی تب سو ہے تیر زیاد چی آغا اوچت وقت کے اوچت زمانے بعض دا سی کسانو چا غویت دا مسئلہ نو معلومہ چی دیسی ونی تا دا اسلحی چاول دا برکت بنیت بنی دا ناروا کار دے نو زمان پا دی دور کی با سمر دیری چا غویت دا مسئلہ ندی معلوم. السادسا شبگم مسئلہ ان لهم من الحسنات والوعد بالمغفرت ما لیس لغیری وی دا صحابہ کرام خدومر نیکیانی دی او اللہ وصلہ دا مغفرت لوزون کردی چا غید نور وصلہ ندی کردی دا مسئلہ دلتا با دیر اولا دیکی دو فائدی دی یوا تا تا دوی چی دا غوی دا گناہ او خبر اللہ بخلی دا دا خبر اللہ غوی تا بخلی دا دوی مہم مسئلہ چرتا یو خبیص دا حدیث واری او دی سنت دروازہ کولاو کی دا تنقید پا صحابہ کرامو باندی نو دا غا خلے بندہ کرا چی صحابہ کرامو خدا کار کرے خواہ گڑی روچت خلق تھی اندیس نیچ تا پا غوی پسی لی گیاش بل اوز دلتے دری بازو خلقو دا عقل پا دیں کنزی کی دے صحابہ کرامو نا گناہون شیوی دی شیوی دی کنی شیوی مو خدا عقیدہ نا چی صحابہ کرامو نا گناہون نا کی صحابہ کرامو نا گناہون کی گی او شیوی دی عصمت دا گناہون نا پاکوال دا خسل دا پیغمبران دا پا رہے که ده صحابه کرامونو گناهونو نکی ده نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده دین سنگ بیانو ده غوینو گناهونو شوی دی خطاگانی تی شوی دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولزیب و زی تنبیه ورکڑی ده ده کارم غلط ته نمانگ ته مسئله واضح شوا ده باز رایشی لکه شیگانو نمتاثیره یا در وافزو نا پلانی صحابی ده کار ولی وکو ناول خویروره صحابی ده گناه نا پاک ده نده پاک دویم دو دوی نبا خطاگانی کی گی دو دوی نبا گناہ کی گی منگتاو مسئلہ واضح کی گی نسو کو جو صحاب کرامو دا خبر رکھو اس خبر نا پیغمبر را لگلے شوی دا استاز پا صفت تے شاگردان خطا کی گی استاز اسا کی اصلاح کی اگوی خبر اکڑا غلط اکڑا پیغمبر پو اکڑو یلا کارم سلے دا غلط تے اخطا شو حالتا بیا ماف کرشو بیا ماف کرشو بلکل دیس نورم دیری موقعی دی چی صحابہ کرامونا خطا شوی غلطی دیو انسانا
او به سه پیغمبران خو نه دي چې د هغوی نه ګناه نه کیږي. خا ومه مسله ان النبي صلی الله عليه وسلم لم يعذرهم بل رد عليهم بقوله الله اکبر انها السنن لتتبعن السنن من كان قبلكم فغلظ الامر بهذه الثلاث. وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی معذوره ونه ګڼل، خبره بیا هم هغوی باندې جواب سخ وکړو. څنګه یې سخ وکړو؟ وی اول خو الله اکبر وی، تعجب وکړو چې دومره ناروا خبره تاسو وکړه. دویمه دا خبره سخته په دې سره کړه وی انها سنن، دا هم قلاری دی ابو خانوه کنه. دریمه بیا په دې سره ښه سخته کړه وی تاسو هم د هغوی په لار باندې ځئ. أتوا مسألة الأمر الكبير وهو المقصود وغت خبر بقدادة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله وي أنه أخبر أن طلبهم كطلب بني إسرائيل لما قالوا لموسى اجعل لنا إلها. أغوتو يستاسو لكار دا كار بشان دي ها؟ بني إسرائيل لكار بشان وننسى ما جمعين جاتو يجستا دا كار شرك تي خطا من دا مكيد مشركان وبشان كورو سره پاس سور لسو کال بعد یو مشرک ته وی جستا کار د شرک دی د خپکیږي وی تاول ما ته وی د ایتونه ولی په ما چسپان کې دا خود مکی د مشرکان لپاره و دې کوګر مخامخ صحابه کرام دي. خو پیغمبر وته کار مله چا د کار پشانو کو بني اسرائیل کار پشانو کو. نهو مثلا ان النفي هذا من معنى لا اله الا الله ودا د صحابه کرام چې لیکي مسلې ته پوسوګو د دینه من کول دم د لا اله الا الله معنی ده، ځکه چې لا اله الا الله کې معنی ده پرته چې معبود په حق باندې یو الله دی او تبرک او برکت اچونکی څوک دی؟ برکت اچونکی خو الله دی. لسوه مسله انه حلف على الفتيه وهو لا يحلف الا لمصلحه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم وخوړو والذي نفسي بيده، حدیث کې قسم وخوړو او پیغمبر چې قسم خوري د مصلحت لپاره خوري نو د مصلحت لپاره قسم خوراک څه دی؟ جایز دی. یو لسو مسله ان الشرك فيه اصغر واكبر لانه لم يرتدوا بهذا. په شرک کې اصغر هم شته اکبر هم شته، ځکه خو دوی په دې باندې کافران نه شو. ښه دولسو مسله وی دوی چې دا وی صحابه کرام نحن حدثاء عهد بكفر فيه ان غيرهم لا يجهل ذلك. وی منګه نوی نوی اسلام قبول کرده و نوی دین ده ثابت شو چه مسلم دوی تا نو معلومه، اکمون چه پخا اسلام قبول کرده اگوی تا مسلم اگوی تا معلومه. دیار لسو مسلم التکبیر عند التعجب، کل چه تیو عجیبه کاروینه باقی تیم که الله اکبر ویل بکاری. سوار لسو مسلم سد و ذرایع، اغلاری بندول چه انسان شرک ترسه و نن خو اجازت تیور کو چیزه ونه جوڑه که اسلحه و تا چوی سوال و بیاد دیونی د دیونی عبادت شروع شي نو شریعت هغه لاره څه کړه؟ هغه یې بالکل بنده کړه. پنځمه مسله النهي عن التشبه باهل الجاهليه، شریعت موږ د دې نه منع کړو چې تاسو به د جاهلیت والو په شان کار نه کوئ. شپاړسمه مسله الغضب عند التعليم، کله کله مسلې بیانولو کې به غصه م کې. غصه چا وکړه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه. کله کله به غصه کې مسئلہ بینے دا غیصر بغسشی ثابت تھی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا او دیز کی غیرت پا توحید بانی دا بکیم یو مسئلہ دا غیرت پا توحید بانی دا غیر دا پارا غسکی دا واللسو مسئلہ القاعدة الکلیہ لقوله انہا السنن وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو قانون بیان کو چی دا خو مقلاری دی دا پخانو اغتا سو بیزی دا قانون دی. اتلسو مسئلہ ان هذا علم من اعلام النبوہ وی دا خبره در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوت پا دلائلو کی یو دلیل لے چی تا سوگم دیسی زی سنگ دلیل لے زی بوی پا دی امت کی با دیسی خلقی نو سنگ دلیل شو دا دا اوش چی کم خلق زی دے باباگانو لا دے قبرونو لا غیر اللہ تسجدے لگئی اگوی سر تعلقات ساتی دا دا د نبوت په دلایلو کې دلیل شو کنه پیغمبر خبره کړې وي داسې به کیږي وشوه. بس خلک دا خبره کوي په دې امت کې به شرک راځي او رسول صلی الله علیه وسلم ویلي شرک به راځي. حدیث کې دا راځي وي قیامت هغه وخته پورې نشي راتلی چې څو پورې زما په دې امت کې خلکو د بوتانو بندګي نه کړي. د بوتانو دې امت کې به داسې مشرکان جا به د بوتانو بندګي د قبر د ونې د ګټې شتي ډېر شي
دين انكار كولا سي نور بتولي بغوتا بانتي نلسم مسألة أن كل ما ذم الله به اليهود والنصارى في القرآن أنه لنا هر كارتي الله بيان كرده چه يهود والنصارى ده كار غلط كرده نو دغ زمان ده بارم ده چه كمانگ يو كنا بغلطي شلو مسألة ده شوا چه عبادات پا أمر سر ثابتي عبادات پا سر ثابتي أمر سر أمر ده شريط چه شريط ته يو كار نيوه لته نيشه كواله وسا غوه منگ ونه زان لدلت جوڑو شریعت وته دی وری ندی ویلی نو دی جوړولې شي نشي جوړولې. بیا شیخ محمد بن عبد الوهاب ناشنا خبره کوي وی په دې یو حدیث کې د قبر غدری مسلم ثابتې شوې درې سواله: من ربک، من نبیک، ما دینک. ستا رب څوک دی؟ ستا پیغمبر څوک دی؟ او ستا دین څه دی؟ او دا دلیل دی په دې باندې چې د شیخ محمد بن عبد الوهاب له الله څومره جوور ذهن ورکړو چې دا مسلې د دین را وباسي. زه یې ته بیان کوم که روان درس پرېږدو که څوک یې بیانولی شي. او تاسو به څه کوئ؟ دې حدیث کې دا درې مسلې څنګه دي؟ پرېږدئ دومره روان درس ته. او تاسو به پکې لږ سوچ وکئ. حدیث خو تاسو واورئ سره د ترجمې. اگر وہ دری مسئلی پر دی حدیث کی ثابتی سنگ ثابتی کی دا جواب بیمال پر روان درس کے راکے یہ اشتہو مسئلہ ان سنت اہل الكتاب مذمومتن کا سنت المشرکین دا اہل کتابو پر لار پسی تگ ناروادے لکہ سنگ چی دا مشرکانو پر لار بانی تگ ناروادے دو اشتہو مسئلہ دیلی را ناشنا خبر کردی را وی چی کلی او سڑے دا باطل نرواوڑی حق تا او دا دی باطل سر زلو عدد شوی نو دا زرتی دا باطل نوزی دا غی سر عددی دا مسئلہ دا کم زی نو آغاستا نیو مسلمان شوی اغا قسی لوسم پا زلو کشتی دا فائده ناشنا فائده بیان شو کلی چی سر توبو باسی کن دا گناهونو نم نو دی دیر زردی نی غلاری تن برابری گیسی دا لیکن چی دا گناہون اثرات پریدی گو را حدیث کی رازی وی دا زلد تور کی نو چی دا سلی زلد پورا تور شوئے دے دا خو پس پین دو کے بوخ لگی کنا بل دے دا کارون سرادت دے دا قصو سرادت لکہ یو سلی دے دا بدعملو پا مجالیسو کی کینی تیتا نیکانو مجالیس تراولا دل خبرو چل نورزی دے با توبہ بے مویستی ویزا نیک عمال کو خب بیام دے خبرو خبرو سراغی سرادت بیام دیر زرد در زرد آغا خبری ننپا کی دیر پارا بس وقت پکاری چی وقت تیر شیدن با دا گناہ و دا غیغا سرات اگا بلکل سی شی بلکل باتی ختم شی واللہ اعلم دیر سر دا باب مختم شو دا غیغا بات بل باب دیل سم باب ما جاء فی الذبح لغیر اللہ دا لسم باب دیر پدی مبارک کتاب کی او دا دیر پار روڑے دے وی باب بیان دا دی کی چی علالک وال دا غیر اللہ دا پارا حلالک وال دا غیر اللہ دا پارا منگتا استمخ کی ویلی چی مولف لگیا دے منگتا گا دا شرک اقسام بیانی انواع چی دا شرک تی دا شرک دا شرک استاتی او بلا مسئلہ بیانی چی دا غیر اللہ پا نوم بانی سا شی علال وال او دا غیر اللہ دا پارا علال وال دا سی شی دے دا ہم شرک تی سوال زلکی دا رازی چی مخ که منگ سر باب تیر شو پایی که دیسی ویلی شو چی تاویزونا چول تارا چول یا کنجکیا چول یا کانی غالی تا چول دا شرک تی لاستا چول شرک تی دیسی که ولی دیسی ونوی چی بابون ما جا فی الذبح لغیر اللہ فی الذبح لغیر اللہ سری بی دقوی باب بیان دا دیکی چی دا غیر اللہ پا نوم بانی سا شیل الول یا دا غیر اللہ پا رال الول خود دیسی که ونوی چی دا شرک دی جواب دا دی چی کلا نکلا استاز یا مسئلہ دا قشن پریدی گوری چی دا شاگردان او دا کتاب الوستون کی و اوریدون کی دا دینا دا حکم راویستیشی او کنا نور خوب دی کسا شک نیشتی چی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ دی کار تا شرک ہوئی دا خود دا قرآن و حدیث نوازیح مسئلہ دا غیر اللہ دا پارس شیل الول دا پا سلور قسم دی و دا فائده دا ساتی که چا یاد کرا ویلی کلا دا بناشنا فائده دا تا یادش باز مسئله لندی مختصری
خو ډیر مسلې د حل کوي. یو د الله په نوم حلاله او د الله دپاره حلاله، دا د موحدینو طریقه ده. د الله په نوم یو شی حلالول او د چا دپاره حلالول؟ د الله دپاره حلالول، دا د موحدینو طریقه ده. دا کار هم جایز دی او د دې حلالې خوراک څه دی؟ هغه هم جایز دی. دویم قسم، د الله په نوم حلالول د غیر الله دپاره. یو سړی دی بیزه رسم لولو ویزه لالومه بسم الله وی، چاړی چې راښکوده څه یې وی؟ بسم الله. ولې حلالې؟ وی دا د پلاني بابا دپاره چې هغه راځي شي. نوم یې د الله واغستو، او حلال یې د چا دپاره کو؟ غیر الله دپاره. دا شرک دی. او دا څاروی خوراک څه دی؟ حلال دي که حرام دي؟ حرام دي. سړی د الله نوم یې واغستو، سید الله نوم یې واغستو، خو ته د هغې ارادې ته وګوره، ارادې څه ده. درېیم قسم، حلاله د غیر الله په نوم او د غیر الله دپاره. دا خو واضح دی، بلکې دې کې دوه قسمه شرک راغی. دا بسم الله چې موږ وایو مرسته غواړو د الله نه، یعنی زه چې درس شروع کوم زه په اولو کې څه وایم؟ بسم الله. یعنی مطلب څه دی؟ شروع کوم د الله په نوم سره چې الله راسره مرسته وکړي په دې درس بیانولو کې. نو مرسته مې وغوښته له چا نه؟ د الله نه. تا چې څاروی حلالو بسم الله دې وي، مرسته دې وغوښته له چا نه؟ د الله نه. خدي ظالم، څاروی خو د غیر الله دپاره حلال کو، خو دلته مرسته هم د غیر الله نه وغوښته. یعنی یو سړی دی څاروی راسملو حلالې د پلاني پیري په نوم باندې، دې کې خو دوه شرک او دوه کفر راغلو. څلورم قسم، د غیر الله په نوم باندې حلالول د الله دپاره. یعنی څاروی راسملو نوم یې بې له چا واغستو؟ د غیر الله. حلال یې د چا دپاره کړه؟ الله دپاره. دا هم حرام دي، دا هم شرک دي. دا درې قسمه چې ما ذکر کړو دا آخرني، په دې کې د غوښه خوراک کوم څه ده؟ حرام ده. د قیو کې جایز ده. زه غواړم چې یو ملګری ما ته د څلور اقسام ووایي په تادې سره. الله په نوم د الله دپاره، د الله په نوم او د غیر الله دپاره، د غیر الله په نوم د غیر الله دپاره، څلورم د غیر الله په نوم د الله دپاره. دا درې واړه څه دي؟ دا حرام دي. او دا درې واړه شرک دی. دا اولنی د مؤمنینو موحدینو کار دی. دلته د فائدې د ساتي څاروي حلالولو په وخت کې بسم الله ویل دا څه دي؟ واجب دي. او د بسم الله سره الله اکبر ویل دا مستحب او سنت دي. سړی څاروي حلالي بسم الله الله اکبر وسره وي، ډېره ښه ده. که چا صرف بسم الله ووي نو هم کافي دي، او دې سره دا حلاله حلاله ده. دلته یو بله فائده ده ذکر کوه. اوس دې سم کېږي، اوس څاروي مالل کو د الله په نوم د الله دپاره، الله ته به نږدې کېدمه، دا خو واضح. خو یو سړی څاروي حلال کو د الله په نوم د پلاني میلمه دپاره، نو دا جایز دی. ځکه چې دې کې دې چې د څاروي حلالۍ چې میلمه را روان دی یا پلانې مشر روان دی، د ده دا عقیده نه ده چې دا زه د دپاره په دې حلالومه چې د ده د الله سره شریک دی یا هغه مرتبې ته رسی. نه، بلکې دې د څاروي چې حلالۍ د میلمه دپاره، دا هم دې د دین په یو حصه باندې عمل کوي. د میلمه اکرام، د مشرانو اکرام، د ملګرو اکرام، دا مې یو دینداري ده. نو بعض ملګرو په ذهن کې کېدی شي دا خبر راتلی شي چې د الله په نوم او د غیر الله دپاره، بیا خوایي کې دا قسم هم راغی د الله په نوم د غیر الله دپاره. موږ وایو نه، دا جایز دی، دا بغي کې دننه، دا بغي کې دننه نه راشي. نو د غیر الله په نوم باندې هر شی غیر الله کې ټول رالو، پیغمبر، ملائک، اولیاء الله، ګټه ونه، هر څه، هر شی مچ تیرا ونی ہوگا. پا دی حدیث کی پا دی باب کی برا شکی دی شنن منگا غادیس تا ہونا رسو. یو سڑی مچ نیولے و مچ
او غی مرکو دی بود تا پارا دا آغا مچ دا مرکولو دلاسه چی دا دا مرکو او دیوی چی دا دا پلانی بود تا پارا دا غی دلاسه اللہ غسر جهنم تا گزار کو یو مچ نو دی که دن هر قسم ساروی هر قسم زناور هر شی چی تا دا غیر اللہ پنم علالی او دا غیت نیزدیکت تا پارا نو دا کفر دی دسه دی کفر دی فغيبا دي دلائل رولي أولاني الدليل وقول الله تعالى وإذا الله دا وينا قل إن صلاتي ونسكي اي پیغمبر اوه دي خلقو تا صلاتي صلاة باربي كسا توي دعاة توي او بيدي منس توي ندوانا بكي دن داخل لي اوه پیغمبر دي خلقو تا چه دعاة گاني چيزا كمي غوالم او كم منزونا چيزا كوما ونسوكي نسوكي يعني قرباني زما منزما أو قرباني زما أو دعاقاني زما بعض علماء ده نسوكي مطلب ده عبادتنا دام سيد خديزي كده مؤلف رحمه الله چرا وده ده نبا دي معنى را وده چه نسوكي مطلب سي قرباني تكي ده حلالي مسألة ثابتة نقول اوه پیغمبر دي خلقوتا إن يقينا صلاتي منزون زما عبادتون زما نسوكي عبادتون زما او قربانيان زما جزيكوما او دارنا اشنا خبر ومحياي ومماتي او زما جون او زما مرق لله رب العالمين دي والله دا باردي جون او مرق محياي ومماتي محياي ومماتي سمت لبدي يعني زما دا جون جي طول دا الله بلاس كده او زما مرق دا چا بلاس كده دا الله بلاس كده دو معنى دي او خدا شو چی پا دی جون کی چی سکی کی زمان سر سو کی کئی اللہی کئی او بیچی ما بنی مرگ راولی ما اللہی راولی دوی امانے دادا دوی مطلب پا کدا پروتے چی پا دی جون کی چی زدی گیم دا عبادتون کومن و خاص دا اللہ دا پارا دا جون تیروم و دا غا بندگی بگی کوم او چی مرم هم دا اللہ پا بندگی با مرم نو جون او مرگ دا چا دا پارا شو دا اللہ دا پا دا موحد شانتی خبر پا دی لند اکڑا دیکھ چی منز و عبادت و دعاگانی و قربانیانی بیو خبر دیر اگدی کنن لند دا چی زمان جون و مرگ دا چا دا پارا ہے غد اللہ دا پارا لا شریک لہ بسی ورستو لا شریک لہ دا غصر ہس سوک شریک نشتی ہس سوک وصر شریک نشتی کائن من کان دا اللہ نلاو چی سمر دیر طول بکی دن نرال و بذالک امرتو او پا دیبانی ما تا امر کڑے شوئے دے امر ہوتا چا کڑے وأنا أول المسلمين أو زاولنا مسلمان يما دلتي سؤال زلك رأي جدا پیغمبر نمخ كي مسلمان تيرشوي دي كنين تيرشوي نبي سنگو وأنا أول المسلمين ها دي أمت كي ولنا مسلمان تاي مشهور جواب جي بعض علماء بقدر خكولي خبر بياني وأنا أول المسلمين مطلب دائي جي زدر طول نوچت مسلمان يما او دی کسی شک نیشتی پا انسانانو کی غور انسان پا مسلمانانو کی غور مسلمان اگر سوک تے اگر رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے پیغمبرانو نم غور دے باقی پیغمبرانو نو کپا دغا مطلب واخلی نو بیائی دغا مطلب شو داغی نبا دی آیت روڑے دے دے سورة الكوثر انا اعطینا کل کوثر اے پیغمبر منگتا تا درکڑے دے دیر خیر کوثر ستا ہوئی دیر خیر تا ہوئی دیکھ دن دیر خبری دن رجی اللہ پیغمبر لہور کری خو مشہور دائی چی دلتا دے کوثر نموراد سی شے دے لوی خیر خود دے خو لکا مشہور پدی لوی خیر کی بیسے دے حوض کوثر حوض کوثر تیو مراد چی دے خاص حوض دے چی اللہ سبحانہ وتعالی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لہور کری خواہ چی اللہ در دومر دیر نعمتون در کرو فصلی لربک وانحر ندخ پل رب دا پارا منزون کوا او داغ دا پارا قربانی کوا اللہ در نعمتون در کرو کنا نو پا جواب کی بتا سکے وی پا کار داری چی کم رب چی تالا دا نعمتون در کری دا عبادتو مخاص داغ کوا پیغمبر تا اللہو چی دا غیر اللہ پا نمبانی با حلالنك فصلي لربك اخبر رب دبارة بك وانحر وقرباني كوا
دیت ندا مسلم ثابتی گی ده لوی اختر مسائلو که چه اول با منز که او بیا با قربانی که او حدیث که داره چه چه قربانی ده منزن مخ که اکڑا فشاتو شاتو لحم نو ده ده ساروه سب ده غوخی ده پاره حلال کو قربانی بی و نشوا غوخه ده چه ده خپل کور والا ده پاره روڑا حدیث که دیسی راه چه فصلی لی ربی که ونحر نحر على الأول توي كنا نبديك دنا قرباني مرالا بديك دنا ده حج قرباني مرالا ده اختر قرباني ده حج قرباني بديك دنا عقيق مرالا كل شيء ما شوم بيداشيو هو مور السروي على ليك ده طول بك دنا رالو ده طول بخاص تشاد ده بارا كي ده لا ده بارا يو سلي منخ تو كده كزما ده كار دي شو شو زبا سروي على لوم ده لا بنوم ده مي بادت نو ده غير الله بدو ماني بهش شيء نالا له هش شيء ده عشان ده غير الله بدو مسلم ده نالا تيجي وصله قبر لويس يقول تعالى كي ده بده غير الله بدو مينا أخبل كور كي تعالى كلو ده براني سيف ده بارا ده شيء شيء شو بشرك ده وكفر ده يه وصله نيو على قيد ورقه أو ألت ده بيريانو نده بتشكيدو ده بارا ده بيريانو بدو ماني سارو على تعالى كده شيء كي او اسم زون پر بازو علاقو کی خلق دا کئی چکر نیو علاقی تلار شی نیو کور دا کنو وی نبا بے سبا کئی وی نبا بے یا گاڑ نیو والی نداغی مختصو کی ساروی علال کی چی دا وی نتوی شی دا تر چا دا پارا توی وی دا وی نتوی ول گره عبادت تی دا وی نتوی ول سرے عبادت تی دا وی نو صرف دا اللہ دا پارا توی گی تر بل چا دا پارا تنیشی توی والی چیلے جی دے پیریانو نا بچ کے دو پارا دا دا پلانیشینا دا پلانیشینا دا طول پا شرک او پا کفر او پا ناروا کارونی کرازی اسلام منگ دے دینا منہ کریو دا غینا با دے حدیث روڑے دے وعن علی رضی اللہ عن دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عن روایت علی بن ابی طالب رضی اللہ عن دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزوی دے دا غا زموم دے دا غا لور فاطمة رضي الله عنها دا پی وادهو چه رسول صلى الله عليه وسلم و دی خبلو بچو که دا طول نزیاد پا غیبان دی مهینو و دی روچت مسلمانو پا ما شمانانو که اولنه ما شم چه اسلام قبول کرده آغا دا دی یعنی پا ما شموالی که اسلام قبول کرده نو بلکل پس رزوانی که چه کرده اسلام تا ورننو تا بیا پا دی جهادونو که ذکر ده دا بادره و دا شجاعت واقعی غدیر زیادی دی نوچی یو ایمان شی لکه ایمان دا صحابه کرام و بیو سر زوانی شی لکه زوانی دا علی بن ابی طالب نبی بدا سنگ ایمانی و سنگ بادره و سنگ شجاعت بی چی داغی انسان اگر تصورم نیشی کوره علی بن ابی طالب رضی اللہ عن دا دبش قربانی دا اسلام دا پارا ورکول خصوصا آغا قربانی چی کم شپبانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کم زی نواتو دا مکی نواتو او دے سملو پا خپل زیبان تی دا توی زمان پا زیبانی با سملو زمان دا سادر با بزن مانی واج نو مشرکان با دا گومان کئی چی دا دے پروت تا زبا او زمان تا دی گران کار تی تکی چی مشرکان را غیل دی دا پارا دی چی منگا دا سلے مرکو ناغوی حمله با کئی پا تلائی پا هر زکی چیزا سڑی پا دا با حمله کئی نوچی اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم او علی رضی اللہ عنہ پا زیبری و تو او سادر بلا پاس پروت تی نو پتا خونه لگی چیزا سوک تی ناغو خو گزار پا دم کولیش ادی با وجود آگه دا شپال تا تیر کردی دا او بیا آگا امانتون چی کم وصل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر خود و آگه خلکو تا واپس کو دی ضروری انسان دا خیبر پا غزا کی دا یهود دا یو قلا دروازه دا یوازی رو چتکڑی و غزار کڑی و بیا صحابه کرام وی روایتو که لگ اختلاف شدی بعض روایتو که دیسی رازی چی بیا منگ دا دروازه دا غزی رو چتکڑی و سلویختو کسان رو چتکڑی دا او بعض روایتو نکی دا سلویختو نم زیاد رازی او دا زور عجیبه مگنی چینی دیسی نیشه که دی نن سبا دا دی دنیا بری پیسو گٹلو کی دمو دمو تکڑا خرکشتی جی انسان ہوتا حیرانش دیسی شیب اوچد کی سڑے بوجی دا دیگو رسنگ اوچد کڑے
نچې سړی د دنیا د پاره دومره زور لګولې شي، نچې بیا صحابي او د رسول صلی الله علیه وسلم ترزو یو د غزومی او زوانی او هغه مؤمنی چې الله یې گوي کوي چې جنت ته به ځي او پیغمبر یې گوي کوي جنت ته ځي، هغه به څومره زوري بیا. نو الله سبحانه وتعالی سره زموږ ملاقات په جنة الفردوس کې وکړي. او زه دې ځوانانو ته وایم د ده د سیرت لږ وګورئ، کېدای شي دې د لاسه په تاسو کې جذبه راشي چې څنګه خدمت هغه د اسلام او د مسلمانانو کړی دی او بیا څنګه ناشنا تاریخ دی. دغه ما بیان کړی تفصیلا دغه سیرت په درې یا په څلورو بیانونو کې، نو هغه واورئ چې تاسو ته پوره پته ولګي چې علي رضی الله عنه څوک. أغويتي حدثني النبي صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات. مات پیغمبر صلى الله عليه وسلم سلور خبر بيان كلي. سو سلور. دا طول ناولي دا بيان كلي ولعن الله من ذبح لغير الله. دا لا لعنتي باغي انسان باني چي دا غير الله دا بارا حلالك. لعنت بچوي. لعنت برسول الله صلى الله عليه وسلم. ويدا سره دا الله دا رحمتنا لري دي يا لعنت الله دا طرف نشو جا الله ويدا زما دا رحمتنا لري دي چاچي او شي حلال کو دا غير الله پنم دا غير الله دا پارا خدي کی عام من عام تکي دا ذبح لغير الله هر سوك چي سوكم دا کارو کی او بيچي هر شي حلال کو كاغا چرگ دا كاغا گڑ دا بيز دا وعي دا هر شي چي دي دا خلق چي دا چینی وڑی او خوراکون وڑی او دا پلانی سے پنو پلانی سے پنو پلی درگاون او دربارون کی پراتی دا طول کفر او شرک تھی طول کفر او شرک تھی او پا ملک با پا نور علاقو کی بتوین دا دا کور پا خواکی با کونڈی یتیم بی غریب بی او دا با بوجی را پشاکڑی او دا پلانی سے دربار لروان دی حل تا غزار کی دا خشان حل تا غزار کی بیا نو کفر و شرکی مو کو مالی مزایی کو او دا کم خلقو چی حاجت تی اغوا حاجتی مپورنکو خالت بیسکی گی دی عرصه سر نو آلت سو کوئی چیز دا پلانی سب نوسیم او سو کوئی منگ کلوسیو او سو کوئی منگ لیجازه را کلی دا نو دا یو سو قسم خلق دا دربار و درگاه کی ناسی چی کل رش ختم شیو دا راشن اغوی را که گیا غطربت پا دی که باقاید سوری کلی سوری سلور چی کنا یو غٹ کوٹی جوڑی شکی سوری دی تا بدا پیسی ورا چی دن زمکی خوری دا پیسی زمکی خوری چر تجی دی واپس رو پاسی او دا دوی پشن تجارت او پیسی گٹل دا بل چانی دی گٹل دی که دا اٹھرو سوچے پیسا دا دے پروتی او زانی دی سکڑی چلگا دا پیسو سرکار نشتی بعض زینو که ظالمان اوماتی و مرگری قصه کولو وی منگا پوخای و زیارت لطلو ناغی تا غلار تنگا وا پا قصه ولد غلار تنگا کرده وا نو پایی که با سره دیسی داریک نیشو تلی لازم با لکه یو طرف بانی وکیه گی پا یو طرف باشی نبی آوازی او که دیسی نیخ بورزی بای نیشو ورتلی نوی چه منگ ورلو نو اغوی دا قانون جوڑ کلو چی سوک پا دی نیغ دیش نیش ران نواتی نو دا گنانگار دی رسی دی گنانگار دی نو دی دی پیسی ورواچی خواک دبای پروتو ناغوی زی بورا المزم نیشم نواتی وی ما تی آوازو کچو پیسی ورواچو گنانگاری تلیل تراغلی داری کرا اوڑی وی پیسی مغشی تا ورواچو وی ما چی وست سوکم وی چی وست لکوک شورا دن نش خن وست ولی گناون ختم شو او دیتو گروه ده طریقه خودم مخیر طول تا معلومه ده وی ماوی که زبا پیسی ورواچم ده با بلس طریقه خود یا خود از زیره تا کولاو شوی زبا ورنه نوزم دکیز پیسی مورک او یا که دیشی پا حوامی که دیشی مورواری خود طریقه خود بکی کن وی چی ما پیسی ورواچم ما چی وست سوکم وی چی لک کوک شورانه نوزم پا یه خلکو پوریس خنده که ویلتی خود ده خلکون گوره پا دغو بندی مطمئن دی دا دربارون و درگون والا نیدی تقی ایخ وقتی را چی مالون تی اخلی ویزتون والا تباہ کرو عقیده والا خراب بکڑی پاگو مہین تی خبرمی دی پر راوست چی هر شیع چی تی دا غیر اللہ پنو مورکے رسده دا شرک تی چی
غير الله تنجد كيغم نو دا شرك وكفر كرازي والعياذ بالله. اولاني خبر الرسول صلى الله عليه وسلم داو من ذبح لعن الله من ذبح لغير الله. دويمه وي داو لعن الله من لعن والديه. دلل لعنت تي باغ انسان باندي چې بخپل مور پلر باندې لعنت وای. کور حق د الله ذکر کو اوس دي چې مسله د مور پلر راله دا طریقه د عامه قران او حدیث کې دلل تربنه خو لعنت دا دی چې د انسان د دې رحمت نشه شو لري شو خو مور پلر باندې سړی څنګه لعنت وای. مطلب دلته مور پلر باندې لعنت ویلو دا دی مور پلر ته بد رد ویل دغه کولو کوي ګوره ښه کم سړی چې مور پلار ته بدې ردې وایي الله په ده باندې لعنت وایي. او کم سړی چې مور پلار ته بدې ردې وایي پیغمبر وایي وایي الله دې دی د خپل رحمت نه لرې کړي. داسې اوس سړی دا سوال وکړي چې مور پلار ته ولې څوک کنځلې کولی شي. موږ وایو چې دا که داسې معاشره وی چې دغه اوچتو مؤمنانو لکه د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوس شوی دې باره کې هغه حدیث له لازمه چې یو سړی څنګه خپل مور پلار ته کنځلۍ کوي. خو زموږ په معاشره کې دا عجیبه نه ده. عجیبه ده نه ده د دې نه اخوا هم شتي وهي. نو چې مور پلار وهي دی به په کومه درجه کې پاتې راده چې کنزلی و تکی یا دغه کی بدی ردی و تو دا خو عامه طریقه دی جوړه شوی ده الا من رحمه ربی. او چغه وهل اواز چې تول دی له خلق به د شمار چې هغه الله دین ساتلی دی له خلق به چې هغه الله دین ساتلی دی هدا پورې من را رسیدلی چې د خزی د لاسه او د بچو د لاسه په پلار باندې اواز وچت کو د خزی او د بچو د لاسه مور ته ووایو تا څه جاخه راغستې ده مور هغې ته وایي تا څه جاخه راغستې ده. مننه چې یو ملګري راته په واټساپ باندې یو ویډیو راولېږله د پلار مقام. نو په هغې کې د دې پلارانو یو څو ویډیوګانې چې لکه پلار د بچو سره څومره محبت کوي داسې یو څو ویډیوګانې پکې. نو یو کس خپل بچی سکول ته روان کړی دی او سکول لري دی د ماشوم ستړی کېږي نو داغه د پاره به یو ګاډۍ جوړه کړې ده د لرګي نه هغه پکې ولاړې او د روانه کړې ګاډۍ سکول ته بوسي. دومره اوچت انسان چې دغه لاسونه نه ستړي کېږي د بچو په دې خدمت کې دغه مټې نه ستړي کېږي د بچو په دې خدمت کې دغه هغه سترګې نه ستړي کېږي دغه هغه خوله نه ستړي کېږي دغه هغه بدن نه پارام کېږي الا دا چې ملک الموت راشي ساتي والي بس به دغه خورو کې د پارام شي. خو چې څوبر د ملک الموت نه راغلی دغه غټ انسان د بچو په دې خدمت کې او په سوچ کې دی نو څومره ظلم دی چې یو سړی راپاسي دغه پلار ته بیا بدې ردې وي هغه ته وایي ته نه پوهېږې او ته قمقل یې دا ته څه ګډې وړې وې. یو حدیث کې دا دی رسول صلی الله علیه وسلم ویلي او دا حدیث د عبدالله بن عمرو بن العاص دی رضی الله عنهما په صحیح بخاري کې او په صحیح مسلم کې چې یو کس راغی وي یا رسول الله یو سړی خپل مور پلار ته کنځلې کوي. انا آشنا خلک وو یو سړی داسې شتي چې مور پلار ته کنځلې کوي. رسول صلی الله علیه وسلم وایي د بل هغه پلار ته چې کنځلې کوي هغه د دې پلار ته کوي نو ته د خپل پلار په خپله وکنځو. او دې د بل هغه مور ته کوي هغه د ده مور ته کوي نو خپله مور یې په خپله وکنځله. دا خبره ګوره زړه ته کوزه کوي دام لکه ته چې خپل مور پلار ته کنځلې کوي. او د پښتنو خو بل کنځل نشتی مور دی دسې کم او خور دی دسې کم او ښځه دی دسې کم. دا د غټ زما د ټکي بلک سخي خو هېڅ خبره نه دا کار هم ډېر غټ دی. د غټ دله د اوس بغیرت انسان کار دی چې په جنگ کې سړي ته وایي ښځه دی دسې کم مور دی دسې کم او خور دی دسې کم. دا ناروا دی چې ته یو سړي ته وایي چې ستا پلار دسې دی ځکه چې دا خو ته خپل پلار هم په هغه باندې کنځي او کار دې د منافقت وي. کنځل ناروا دي که پلار ته کوي او که مور ته کوي. خو بیا دا غټ بېغیرتوب دی چې ته د یو انسان هغه درنه مور راید کې چې هغې ټول عمر په کور کې دننه تیر کړی او د حیا او د عزت صادر بې پروت وي نن تا هغه په بازار کې د خلکو په مخ کې یاده کړه چې هغه دسې دسې کمه. د یو سړي خور
یو سړی لور چې هغه په ځان قربانۍ د هغې په عزت د هغې په حیا باندې تا په دوو ټکو کې د هغې هغه حیا او عزت ټول له وغه سو سین ته دې غزار کړ. دا غټ بېغرتوب او دلتوب نه، ته څه وایې؟ کم سړی چې په جنګ کې دا کنځلی کوي که نه، نو زه یم چې ده په بېغیرتوب کې ډیګري اخیستې ده. او بله ده، تا چې هغه ته ووایي چې ستا مور دې سي، نو هغه به تا ته په بدل کې ګلونه راچي؟ هغه به څه کوي؟ هغه به ده ته ووایي چې ستا مور دې سي. نو هغه چې ده ووایي چې ستا مور دې سي، دا هغه ونه وي تا ده دې خپلې مور ته ووایي چې زما مور دې سي. ولې؟ ځکه چې ده کنځل وکړو نو هغه شروع وکړه. تا چې هغه ته ده ووایي چې ستا پلار دسې دسې، هغه هم تا ته جواب کې ووایي. نو دا تا خپل پلار په خپله وکنځو. تا فایده منه مسله ګوره یاده ساتي. درېیمه یې دا ووایي: لعن الله من آوى محدثا. د الله لعنت دي په هغه انسان باندې چې بدتي انسان له ځای ورکړی. چاله بدتي ده؟ دا مسله به ډېر ملګري اول پرې راوړي. بدتي چا ته ویل کېږي؟ چې په دین کې نوي کارونه کوي د عبادت په نیت باندې، دا بدعتي دی. دا بعض موږ ته وایي ستاسو د رویه د بدعتیانو سره داسې سخته ده، او دا ولې؟ او د دوی نه به علم نه کوي، او د دوی مجلسونو له به نه ځي. موږ وایو دا رویه چې سخته ده، دی د لاسه راشه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ بدعتي له ځای ورکول چې په دین کې نوي کارونه کوي، وي د الله لعنت دی. زی ورکول څه مطلب دی؟ یعنی ملګرتیا کول، د هغه مرسته کول، هغه مضبوطول په دې بدعت کې. دا ټولې خبرې دي کېدن نه راغلي. اخه سپا دشمني کوي د دین سره، او تلې کوي د هغه سره څه کوي؟ ملګرتیا کوي او مرسته کوي. دلته به ځای نه ورکوي. یو روایت کې دا راځي چې چا د بدعتي انسان عزت وکړو فقد اعان علی هدم الاسلام، نو ده مرسته وکړه د اسلام په نړولو کې. ځکه چې دا بدعتي لګیا د څه نړۍ؟ اسلام نړۍ. او ته د هغه انسان عزت کوي چې هغه اسلام نړۍ. قال الله وقال الرسول بدلی، او هغه پرېږدي او نوي نوي مسلې راوباسي، ته یې مرسته وکړه. مطلب ته هم دې کار کوي، ده سره څه یې؟ د سره شریک کېږي. تا ولې ځکه عزت وکړو؟ نو د بدعتي او د اهل بدعو د مجالسو نه به ځان لرې ساتي. دلته یو فایده د ذکر کوم، دا بعض کسان زموږ خواله راشي او موږ درس کوو د پلاني سره، د پلاني خواله مورځو پلاني د اهل بدعو او د بدعتیانو سره به په علمي مجالسو کې هم نه کښېنئ ګورئ. ځکه چې دا خو عالم ته پته لګېږي چې ده چې دا کومه خبره وکړه دا څه ده؟ دا د قرآن حدیث خلاف ته، خو عوامو ته خو پته نه لګېږي کنه. نو په ګبین کې به در څه درکړي؟ زهر به درکړي. ځکه امام ابن سیرین رحمه الله داسې نور په سلفو کې ډېر کسان دي. خوا ته یو کس راغلی و امام صاحب یو خبره کومه، هغه وایي نیمه به م نه کوې. هغه وایي نیمه به م نه کوې، نیمه یو ټکی به م نه وایي. بیا شاګردان ته ووسې ده ته دلته خبرې کوي. شاګردان وویستو، بیا ډېر تعجب وکړو. هغه ته وایي چې خبره به یې کړې وای نو تا بالکل پرې نه خو. وایي دا بدعتي دی او ګډې وړې مسلې او دین بیانوي. نن به دې یو خبرو کې چې ته زموږ په زړه کې به اثر وکړي، په موږ باندې به دا دین ګډوډ کړي. ګوره دا امام دی د دین، او هغه دا خبره کوي. او دا به عامي شین عامي به ناسي نه جي موږ یې ښه مسلې منو او غلطي غلطي پرېږدو. ته په ښو غلطو کې فرق کولی شي؟ ته چې تلی هغه ته ناسي چې نه زه ته ښه مسلې اخلمه، ته څه پېژنې چې ښه کمی او دا بده کمی وه؟ دومره غټ امام، امام ابن سیرین رحمه الله، محمد ابن سیرین، هغه وزه وایي نیم ټکی به م نه وایي، نیم پارته وزه. او داسې نور ډېر واقعات دي، بیا به نه دا خبره اوږده شي. څلورمه: ولعن الله من غیر منار الارض. او دا الله لعنت دی په هغه انسان باندې چې د ځمکې نښې بدلوي. د ځمکې څه بدلوي؟ نښې. د ځمکې نښې بدلول یعنی دې کې دنه دوه درې خبرې راغلې. یوه، ته د یو سړي ګاونډي او ستا د هغه ځمکې شریکه ده، یعنی ځای نږدې دی، یو بل سره لګېدلي. ستا د ځمکې ځان له برید دی، د هغه ځان له دی. تا د هغه په غیبوالي کې چې هغه نه و، تا هغه نښې بدلې کړې. پورتې اخوا کو، انشترا دې خوا کو، د الله لعنت دی وایي په دغه انسان باندې. دا مسله د پښتنو لپاره ډېره هامه ده. دا مسله پښتنو دپاره همه که نه ده؟
تقشان كي لاړ بشي بس خخته وکتر ابرک پوله باخوا دی خو کی سباله بیا قسمونه مخری وینا د دقشان و او د مخ کی نو او د غین ډیر عجیب ده ده چې گواهان پم را پیدا کی ها گواهان وسری کني د دې پوره قوم دلم په گواہی کراولی پوره قوم التسوی و پختو خدا ده چې تبه د خپل قوم یې سره ودرېږي که په حق یو که په باطل یې نه هلته بیا د سپینګیرې به راشي د اویا کالو چې قبر کې خپې پرتې هغه هم قسم وخوري دا د ځای دی پوخانه وایي موږ ته پته ده دا وي دغه پلاني سره و پلاني سره بیا چې دوی واسو بیا دغه دروغ به ووایي دا سوچې نشتي چې الله ته مخامخ کېده دي او حدیث کې راځي من اقتطع شبرا من الارض ظلما چاچ یو لیش زمک ده چانه واغست کنه ظلمن ظلم و سره وک طوقه الله من سبع اراضین الله بو تر قیام پروز ده و وانه زمک غالی تواچی و بجی گرزو ہے و وانه زمک نو یو معنی داشو ده زمک نخی بدلول یعنی پای کی گوتی و هل اخوا کول دی خوا کول چی پرده حق و نیست او دویم د زمکی نخی بدلول پا دی که ده ندام دی لکه اوس حکومت تی او اغا پا دی لارو که بودون لگه ولی چی ده لار پلانیزی تیزی ده پلانیزی تیزی پا دی بودونو که گوتی وحل پا دی نخو که گوتی وحل پا دوی بانیم ده اللہ لعنت تی وجه صدا وجه داره چی مساپری کر وڈ کو اغا ستره دی اغا پا یو منزل تراوته دی دګر ورکو دین خې غلط اول سره به اپ دې کم جی توزی د دې کې زمو په ملکونو کې ولا کو کې حکومت به بوډ لګولې چا په لاس سپری کړي هغه نه خې سي هغه بند کړي بالکل یا بوډ لګې دلې نشان شوی چې خې طرف ته تاوشه چې دا بوډ بل شان کې نشان کم طرف ته شو ګس طرف ته تاوشه څه ظلم دی وکړو زمین که اگر نخه دی بدل کرده مسلمانان دی تنگ کرده انسانان دی تنگ کرده نتیجه لعن الله من غیر منار الارض پا دبانی دا چا لعنت تی پا دبانی دا اللہ لعنت تی رواه مسلم دا حدیث من مسلم رحمه الله روڑه دا حدیثی دا کمی خبری دا پر روڑه تو سبت نیشتی لعن الله من ذبح لغیر الله دیر پر حدیث روڑه یہ مسئلہ خون دا قروان دا گنا بلہ خون دا کنا زمان موضوع دا مور پلا سرخہ کول لی یا دا کتاب موضوع دا دا چی دا جیداد و دا زمکی و دا میراس مسائل لی یا دا بیداتیانو مسئلہ بینو مسئلہ چی کم روان و خواق دا پار حدیث روڑو گن واغا مسئلہ سے دا دا غیر اللہ پا نم بانی حلال کول دا کفر و شرک تے و لیادو باللہ اللہ اتبنگ ساتھی پا دی باب کی یو حدیث پاتی شو دیر ناشنا حدیث سی دا انشاءاللہ پر روان درس کی تا بینوم چی دو کسانو یو دا مچ دلاسا جنت تلال او بل دا مچ دلاسا جہنم تلال اسنگ تلی دا بتو انشاءاللہ پر روان درس کی تفصیلن بینو اللہ سبحانه وتعالی منگ پر توحید بانی مضبوط ساتی اللہ سبحانه وتعالی منگ لتوفیق را کی وتوحيد بريد عمل كولو وتديد خورولو هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين